په مرګ کې هم مزه وته مې ډېره یادې دي، په مرګ کې هم مزه وته مې ډېره یادې دي، او دردونه مې نشه وته مې ډېره یادې دي، په مرګ کې هم مزه وته مې ډېره یادې دي، دردونه مې نشه وته مې ډېره یادې دي. ما ویل ته به په ما پسې زما په رنګ ژاړې، ما وی ته به په ما پسې زما په رنګ ژاړې، او په دې مې عقیده وته مې ډېره یادې دي. زه تندی عمر اغستی خو په ځان مې پروا نه وه، زه تندی عمر اغستی خو په ځان مې پروا نه وه، او ما لوکه وروجه وته مې ډېره یادې دي. په شپو کې یوه شپه ما ویل چې سا مې لاړه، په شپو کې یوه شپه ما ویل چې سا مې لاړه، په شپو کې یوه شپه ته مې ډېره یادې دي. کافرې ستا سینه کې کافر زړه ته فکر، کافر ستا سینه کې کافر زړه ته فکر وړم، او په خوله مې کلمه وته مې ډېره یادې دي. هغه ورځې د کلي مقبره کې چې ولاړم، هغه ورځې د کلي مقبره کې چې ولاړم، چې دا سپل سپه وته مې ډېره یادې دي. بې تاله د ژوند لاره، بې تا مې د ژوند لاره داسې لنډه شان پکا، بې تا مې د ژوند لاره داسې لنډه شان پکار وه، خو لاره د ژوند اوږده وه ته مې ډېره یادې دي. منصوره د ژوندون، منصوره د ژوند نوره څه معنا وه خو بس دا چې، منصوره د ژوند نوره څه معنا وه خو بس دا، د ژوند دقه معنا وه ته مې ډېره یادې دي. ما ویل ته به په ما پسې زما په رنګ ژاړې، په دې مې عقیده وه ته مې ډېره یادې دي. زه تندی عمر اغستی خو په ځان مې پروا نه وه، ما لوکه وروجه وته مې ډېره یادې دي. او کافرې ستا سینه کې کافر زړه ته فکر وړمه، کافرې ستا سینه کې کافر زړه ته فکر وړمه، او په خوله مې کلمه وه ته مې ډېره یادې دي.